أفغانستان زندباد. مغربي. أنا موروكو. يا. موروكو. اسمك؟ هشام. هشام ناميتوان. Nice to meet you. Nice to meet you. Please subscribe to this man. To this no more than money channel. More than money, everything. He's the best. I love this man. Shukran. Habibi, where is your shop? You sell food or shoes, food. شروانيو جامل فينات نو چتر کم چکر پیدا وټل سرازي ويلي شو السلام عليكم. وعليكم السلام. جامل فينا جامل فينا تزو هاي شو نتيجة كريه وزيكا تدا ما تكاو كورا تدا ما تكاو كورا تدا ما تكاو كورا تدا ما جامل فينا جامل فينا تتاز دا تكسي تخدهو غزايرا زي دلتا داغا مشهور د تیلو ټانک دی د تیلو د ټانک سره چرالاست نو اول دلته دا غسلار ده د لار تر راځي پرستالاس باندې یو کافی مفید د چای او د دې شانو کسی دی نور نو خالص مزه مزه دی مقصد خلک دی راټول شوی دی بدماشان دی نامیان دی یاران دی گرد رقم تو گره جدی چیش چمپی خوزیفا نا موتی پایده خوزیفا شرش خندی په دخلی باندې السلام علیکم السلام دا چنجان خوري چنجان خوري او موږ نو نیور سره مختده ده چنجان سره چې وی خورو کنه دا څنګه دی په دا شان نه غواړې Subscribe to this man. To this no more than money channel. More than money, everything. He's the best. I love this man. Shukran. Habibi, where is your shop? You sell food or Shukran. Hayakallah. كذا نعمل في أفغانستان. كذا نعمل. شكراً. بارك الله فيك. شو قد واود الشيء جبسي position وزي بس تابع. What is this one? This is the one. Okay.
شكرا حبيبي. واه واه داغه کوټه دی داغه سي انجام دی او د دې ځای څخه چې داغه سور واچي فکران بخی ډیر دی کڅم ډیر د سیدغه شار دی مور شار دی. Yes, I did. I told you. This is Afghanistan, not this kind of thing. Marhaba, brother. Welcome to what do you know about Afghanistan? This Palestine is India. Oh, America, Murdaban. We are like Afghanistan beaten with America. Yeah, yeah, they want. Of course, they brother, want welcome home, Shukra, from America. Habibi, my brother from another mother. Yeah, Habibi, yeah, yeah, yeah. Nice to meet you. Shukra. Welcome home. This place, Adam Maghribiya. أين أنا؟ أين أنا؟ مغربي. كالنهار أفغاني. الله يكبر بك. الله يكبر بك. عاش أفغانستان. عاش المسلمين في صحابنا. صحابنا المسلمين. قدير. ای وای دلته د غنست په کیرانست په سینا واړی دلته هم ډیر واړی ته ډیر واړی څنګه دې نه وی الله الله ګریس خویا چی خویا چی خویا زمای له په کیرانم ډیر دی په سیم واړی واځ په افغانستان کې نه دی چې مازه نوم بد دی مسر الله به سو پېښه نه اله نه شادی خوراته جوړ کی شن امین د مالټه جوس خوان دی وګورو چې څنګه دی بعد نه دی بعد نه دی کنه سم دی مخ واه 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 یا دا وانه ایدم تز ما کس وګه دا ځوان چې دی وانه یې پیدا کړل شاب جل جلاله اذان شروع سو عجب غریب اذان دی زی په بیٹری ده ګویا در دې د ماشام منځ ته ورسو على وجوههم عميا وبكما وصما
شادي دلته کور پچا ور چولې ده مسجد کې کور پچا ده او دا غشم ډېر ښه شي دي دا لری څه د مقصد دا شیم ښه شي دي چې څوک وای مخ ته تیر نشي نور نو کور پچې دي او دا غدي ډېر ښه ست پوزیشن دي په مسجد کې لمونځ پر کور پچو ترزی